د باچا خان بابا پدی خلقو باندی ډیر زیات احسانات تی پدی خیبر پختونخوا کې بعض خلق عالمی شخصیات تی دا غوی تاریخ چې وګوره نو عالمی شخصیات تی چې په عالمی شخصیاتو کې یو باچا خان بابا سے رحمت اللہ علیہ دی او بیا دا شانتی کې خان صاحب چې اچان وسیدی ولی خان بابا نو آغا ازان لیو غیرتی پختون یو نڈر لیڈرو زما محترم مسلمانانو او زما ډیرو قدرمندو غیرتی کلیوالو زستاسو امام ما بحیثیت امام چې د نبی علیہ السلام په مصرف باندې ولاړم د نبی علیہ السلام په منبر تاسو ته ناسته کوم مونږ به ګورې مونږ به د مسلمانۍ خیال هم ساتو خو مونږ پښتانه یو د پښتو او د غیرت خیال به هم ساتو هسې نه چې دا ما کما خلکو هغه په ځان باندې مشران کو دا خو مونږ سره ښه کوي کو الالی لم بوزي الالی مو نو الالی لم به سره ځو خو هرې قربانۍ ته دوی سره مونږ تیار وو دا زمونږ د علاقې خلک دي مونږ به چې کوم دی نو دا د خپل علاقې خلک دا چې پلار په نیکي مونږ پیژنو دا خلک به مونږ ګورې تو په غیرو خلکو باندې نه ورکوو.